बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मंगा नन रागुन शवी په دغه نیت باندې یو چې زمونږ بچی خواريږي زمونږ کورونه کرای نو دي ټولر څه دغه دي کوم ته چرته خپل حق نه راکړي کیږي په ذات مې د خوې قسم چې سبا بچی راولم دلته سوځو ما ولې چې زما بچی لوغړيږي زما بچی درديږي زما بچی یو ځل بل ته تړپيږي ما دا نه راکړي ولې نه راکړي زما سبا خپل بچی ته راولم او هغه بل ته سوځو باندې بخې ته زه دغه افسرانو ته دا خېما چې تاسو یې نن په شل مرلو کې اوسېږئ جشتري کور ملاويږي دلته ډېر شمارلې کور جشته ملاويږي دلته نه بوله ته سلوي کور مرلې کور ملاويږي ما ته 3 مرلې کور نه ملاويږي ولې نه ملاويږي تنن شبارسيان راولې تنن 50 کسان شبارسيان برتي کړی دي فصله برتي کې دا جګړه سړې دي دا وزیراله سړې دي دا MNM PA سړې دي ولې شبارس راشي دا خپل ویل دي چې زما شبارسيان نه مانم نن چې رشوت غشتل کېږي ولې غشتل کېږي تنن ارش کرپشن چلےږي کوم ځای کې ونه کېږي نن زه وزیر اعلی صاحب ته خواست کوم منت کوم د ټول عوام په ساده باندې چې خو خاطر وکړه دا رشوت او د ارث بند کړي دا کمې رشوت بند کړي کدا حل نه کېږي نو زه سبا خپل بچی راولم او ټول عوام مخکې د میډیا مخکې بیل تاسو زوم قدرمن استاد سرور یم کاشف خان عزتمند پیښور کې موجود یو دا ټیم کې راغلی یو PDA هډ افیس کې قدرمند تاسو په دې خلکو دا احتجاج وینئ تقریبا یو هفته شو د احتجاج روان دی حکومت دونه بے غوره دی دونه بے فکره دی چې د دې خلکو د دې احتجاج هیڅ جواب نشته لري او روز به روز د دې احتجاج جې بڑاويږي قدرمند مونږ هم راغلی تاسو ګوري دا خلک ټول غریبانان حیات آباد سیفټي کوي د دې خایس ته هغه ټول نن دلته کې ناس دي په سرکونو باندې ناس دي او در بدر دي داغي مطالبات نه منل کېږي عزتمندو دغه واکدارانو دغه چارواکو ته دا غوښتنه ده چې مهرباني وکړئ راشي او دې سره په یو ټیبل باندې کېنئ او د دې دا کم مطالبات چې دي جایز مطالبات دي ان شاء الله د دې د حل کولو پوره کوشش وکړي قدرمندو موږ سره اوسئ اوس باید دوی احتجاج چې کم مشران دي هغوی سره ملاوي موږ سره بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام جناب تاسو خپل ټایم قیمتي ټایم زموږ راکړو د ملازمین په دردونه دغه کوم جاګر کول د پاره تاسو دلته رالو تاسو شکرګزار یو زموږ دا ټول غټ پرابلم کم جوړ شوی دی نیم ملازمین ته نیم نه کم دي هغې له سروس بینیفټ دي دا زموږ یعنی پنشن پیکیج دا پیکیج څه کسان ته میلاویږي زړه کسان له دا نوې کسان له دا پیکیج نه میلاویږي دا ډېر افسوس خبره ده کیوں اوس پورې گورنمنٹ خپل طرف نه نوټیفیکیشن جاری کړی دی چې پیکیج بند کړي نه څه د آرډر شته په خپل خوخه د PDA کې دغه پیکیج بند کړی دا د نوې کسان ته لګولې نه ده زموږ دا بار وخت نه شروع دي او د دې ملازمین له پیکیج ورکړي دی خپل حق دی او د PDA سره دا دونه پیسه ده دا BRT دسونه روان شوي دا PDA روان کړی ده او داسې دا ټول حیات آباد تاسو وګورئ ریګي ماډل ټاون وګورئ دا GT روډ وګورئ تاسو اخیر دا موټروې ته لاړ شي کم ځای پورې PDA لګیا ده دا PDA پیسه ده او دا زموږ دا ویو دې کې دا ملازمین وینه ده دې کې ملازمین وفات شوي دي خپل قربانیان دي دې کې دا ملازمینو حق دی دا حق ملازمین ته میلاو شي صرف او صرف تاسو په وساطت میډیا په وساطت زموږ لګیو او دا زموږ احتجاج نن تاسو ګورئ دا دویم هفته کې دغه شامل شوی ده اوس پورې زموږ انتظامیه طرف نه هېڅ قسمه رسپانس میلاو شوی نه دی دلته سیاسي خلک راغلي هغه خپل خبرې وکړل لاړې زموږ انشاءالله دا تاسو په وساطت زموږ دا نن وینا کوو انشاءالله زموږ مرګ ته غاړه ایښې ده کله پورې زموږ دا پیکیج شوی نه دی هغه پورې زموږ د PDA نه پاسو زموږ به دغه انشاءالله دا حاجت پیک شوی دی وزیر اعلی هاوس دا هغه کار نه برابر شو پارلیمنٹ هاوس بیا انشاءالله اسلام آباد ته ځان رسو حاجي سر دا صوبې غټه اداره د PDA چې کم په دې ټوله صوبه کې ډېر کافي کارونه کوي تاسو وګورئ د حیات آباد ښایست په دې سره دی تر اوسه پورې د وزیر اعلی صاحب نه داسې څه ریسپانس راغلی یا وزیر اعلی صاحب راغلی یا د بلدیاتو منسټر راغلی چې تاسو څه پازیټیو خبره کړې وي بلدیات منسټر سره اوس پورې زموږ ته هېڅ قسمه دا ریسپانس میلاو نه شو زموږ یو ځل وینا وکړو تاسو راشئ موږ ورولو هلته مشران هلته بیا هغه سړی نه و او دقسې تیمور جګړه صاحب مخکې د یو کمیټي غوندې جوړ کړی وه زموږ هغه ناظمانو زموږ هغه خبرې ومنل 20 ورځې ټایم ورکړی و زموږ په ایمان دونه پر امن خلک یو زموږ څلور میاشت بیا دیله ورکړو بیا
څه کوششونو سره دې هانې بانې وکړو کله وایي د بجټ نشته کله دا نشته دا بجټ زمونږ کلیر کول دپاره زمونږ لوکل ګورنمنټ ته لاړو فاینانس ډپارټمنټ ته لاړو هلته نه کلیرنس هغه لیټرونه زمونږ ځان سره وړي دي هغه لیټر زمونږ ځان سره وړي دي دې له ورکو پیکیج دی بورډ اینڈ کونسل کې شامل کو پری دغه جی نه کولو دا پری بورډ اینڈ کونسل کې بنا کړو دې زموږ ملازمین سره غټ دوکا داو کو وزیر اعلی په بورډ کې کله میټینګ ناستو هغه ټایم دی پکې دا بهانه کو به پی ډی سره پیسې نشته زه وایم پی ډی سره پیسې نه وي ګونډه پېښور نه والا صوابه والا نوشهره والا مردان والا او نور اتھارټیان د قرضه پی ډی ورکړی دا پیسې کم جنراله او زه تاسو ته دا د په سټیج په وسادت دا وایم پی ډی په اربونو روپۍ ګورنمنټ سره ایسته دي اربونو روپۍ ګورنمنټ قرضدار دي زمونږ وایي هغه نه زمونږ اوس وي یو داسې فنډ پراته دی هغه فنډ اوچت کړي زمونږ پی ډی ملازمین پیکیج برابرېږي د مارونو پهله خو زه ستاسو ډېر مشکور یم نوم خو ما ته دغه شی ذهني دغه لا تیار نوم خو راکوشم زه ستاسو د میډیا والا ډېر مشکور یم چې تاسو مونږ له ټایم راکړو تاسو زموږ د محفل ته رالي زموږ خبرې مو واورېدې زموږ احتجاج جي شوق نه دی چې مونږ د روزو ور وخت روزو دلته د ناست یو زموږ بدماشي نه ده زموږ غریب امپلایز دي دردېدلي امپلایز دي هر وخت د مرګ سره شانه بشانه ولاړي خو الله تعالی ساتي دی به یو کرونا یادوله د کرونا نه بغیر د امپلایز هر وخت مرګ سره شانه بشانه ځکه چې که دغه ګاربیج کار تاسو لیده نو زما په خدای قسم دی که دې له څو ګوتې مو وروړي دونه بیماری دی پکې او هغې لګیا دي هغې باوجود خدمت کوي څپیانې کوي ټینکرې چلی بوټي خاخی ګلونه جوړ څونه 1 to 16 سټاف چې دی چې ټول په دې خدمت کې لګیا دي نن چې تاسو وینئ چې دا پی ډی اے او آباد خشته دی خار خشته دی ریګي ماډل ټاون خشته دی داسې ورسره تر موټروې پورې زموږ دا ښایست د غونډې صوبې ښایست دا په دې امپلایزو باندې دی او دوی سره چې کوم ظلم شروع دی کومه بې انصافي شروع ده نو تاسو یې چې وینئ چې موږ 2 هفتو نه راوتي یو اوسه پورې موږ سره چا هم دا دغه ونه کړه چې بهی ستاسو خبرې به موږ کوو او خامخا به یې کوو او په هر نه موږ الله دې د دې عالمانو قدر وکړي موږ د اوبو دغه کړی چې موږ اوبه خو دغه عالمانو په جوماتونو کې ویناګانې وکړي خپل خلکو ته د عوامو ته ویل چې بهی دا خلک په حق دي راپاڅېدلي دي د دې چې کوم دی غلطه مطالبه نه ده جایز مطالبې وي دي او مهرباني دي وشي پی ډی اې ورته کینی حکومت دې کینی دا مطالبې دي ولا حل کې تر اوسه پورې داسې څوک ذمہوار سړی راغلی چې هغه د ریسپانسیبিলিټي اغشتي دا ذمہواري اغشتي دا زما کار شو دا به نه لیکلی او دا به منزورېږي نه چې داسې سړی موږ له څوک هم نه راغلی وزیر اعلی صاحب نه ریسپانس راغلی دی چې آیا 2 هفتې وشي د پی ډی اے امپلایز 5000 6000 امپلایز دی دا په سرکونو باندې ناسي دا غریبانان خوارېږي یو کس داسې چې نه راغلی چې هغه وایي چې بس دې نه مخکې چې 2-3 میاشتې مخکې مونږ دلته کې د کشان په احتجاج او تیمور کسان را واستول چې یاره دا پروټیکس ختم کړي او بس دا مطالبې د لزه کوم بار ماته امپلایز وویل دا زما ګورې ډېر پوه امپلایز دي دا دردېدلي دي دا پوه دي دوی ماته ویل چې ګورې لالیپاپ درکوي او دا شی خو مونږ بیا هم د هغې هغه مخ ونه غورځو ایس پي کینټو پکې ډي سي پېښور و زموږ اکرام صاحب چیف انجینیر صاحب او پکې او دا دغه د تیمور جګړه رحیم جګړه او پکې او د حیات آباد ناظمین او پکې ټول دغه ټول رالل دغه په وجه مونږه پروټیکس ختم کو نن کو سباله کو 3 میاشتې چې پاږي کې وته مونږ دونه منډه او تلډي والی چې د فینانس نه مونږه پروول واخښته د لوکل ګورنمنت نه مونږه پروول واخښته د دې نه مخکې می جنډې نه راځونګه پیکیج وسته ویل نه کوم هغه پسې مونږ منډه تلډي والی د فینانس د لوکل ګورنمنت د اکبر ایوب د ټولو نه مونږه پروول واخښته هغه نه پسې می جنډه کې شامل کړي جنډه کې لاړ جی کم ورکینګ چې په مونږ کړو کم کار چې په مونږ کړو مکمل سیټم ور کړو چې به دغه څه او هغه کې لیکلي چې دا دونه خرچو دونه رغه ورسه پک ورکینګ هم پیوک الته چې لاړ چې هغه ورکینګ دلته پځې پاتې شو الته صرف جنډه وړاندې کو وزیر اعلی ته ویل چې به مونږ سره فینانشلی دغه نشته او کدا تاسو کوی نو مونږ سره پیسې دغه نشته پیسې الان کې پیسې زموږ خپل دي جی زوم د تنخواه نه کټ کیږي 10% زما د امپلایز نه کټ کیږي 10 ور سره دغه دی امپلایر او بیا ته دې باندې کم پراپرټ چې کیږي جی هغه پراپرټ نه زوم دا د پیکیج پیسې دي دا د دین نه دي په دې نه پی ډی اے چې خواريږي او نه په حکومت خواريږي دا د مخ خپل پیسې دي د 2001 نه چې کوم پیکیج بغیر وینا نه پکې اډر شته نه قشته نه بچته وغه بند کړی دی جی دا پسو
هغه پیسې چې کم د 2900 کسانو پیکیج نشته او د 450 کسانو شته هغه د 2900 چې کم دي د هغې پراپرټ هم زموږ د پیکیج ته جي ورکوي د 450 کسانو پیکیج ته هغه هم ورړی او ورکوي مونږ ورته دا وایو چې بای زموږ خپلې پیسې مونږ ته 2001 نه چې کمې زوم کټینګ شوی دی د دغه امپلیزو پیسې مونږ ته حواله که مونږ لارو پیکیج راکوي مونږ پې باندې مخکې خپل پراپرټ کو چې څونه پیکیج ترې نه جوړو دین محمد صاحب تاسو ډېرې ښکلې خبرې وکړې ستاسو مطالبات هم جایز دي مونږ د هرې غوښتنه چې کم دی نو د وزیر اعلی نه کو په کار خدای چې دا دلته ډي جي صاحب ريسټور کړی وي چې ريسټور کړی وي ځکه چې د دې د تلو ضرورت نو د اډر نشته صرف په خپل اډر دغه کې د بل دلته انټرنل مطالبه چې زمون کمی دي اوسه پورې دی ورته څه توجه ورنکه نو مونږ اوس د حکومت نه سوال کوو جی که ستاسو دا مطالبات چری پوره نکړې شي او په دې باندې غور نکړې شي آینده لپاره ستاسو څه لایحه عمل لري آینده لپاره به ان شاء الله مونږ خپل عمل تیارو پهله به بیا چې کم دی بي ار ټي بندو بیا به چې کم دی ماشینری را روانو ټول ته ماشینری زموږ تیار ولاړه د امپلیز ډرایوران تیار مدرولې دي بیا به ان شاء الله که خیر په وزیر اعلی هاوس او په اسمبلی ورزو او هغې سره هم چې زموږ خبره څوک ونري مړه دي هم کې مړو نه موږ نه یېرېږو مرګ نه نه یېرو کپنونه زما کسانو بله ورځ هم تاسو نه وایي چې که راغلی وی نو ډېر ښه خوند به یې کړی وه چولیو هغې ویل چې اوس خو مې چې نه زه کمپلیننګ درته جوړوم هکسې به کوي ویل ټیک ده نو دا زما په اشاره چلیږي د الله په فضل سره د خدای پاک طاقت دی ورسره او انشاءالله مشران یې مخلي نه دي او زما امپلیز هم مخلي نه دي نو دا مطالبه چې حل نه شوه نو کپنونه موږ په سر تړلي بیا به اسلام آباد ته جي روانېږو څنګه چې عمران خان 6 میاشتې درنه کړې ده دغه شان که دا کال شو که 6 میاشتې شو که 2 کاله شو دا درنه به جاري شي ډېره مننه عزتمندو که یو خوا ته مونږ وګورو د ملک یو ډېره غټه اداره د صوبې یو ډېره غټه اداره PDA چې د ټول پېښور ښایست په دې باندې راټول دی او که بل طرف ته وګورو دا زمونږ مشران ناست دي 2 هفتې وشوې او د دې جایز مطالبات چې دی هغه نه پوره کېږي سلام ډیره مهرباني کاشف صاحب د ټول نمک خو زستا شو د پښتونخوا نیوز او د پوره ټیم ډیره زیات شکریا ادا کوم تاسو دلته راغلئ زموږ د غریبو ملازمینو आवाज چتولو د پاره ډیره مهرباني بل کاشف خان تاسو زموږ د مشرانو خبرې مورې دي زموږ د صدر صاحب خبرې مورې چیرمن صاحب خبرې مورې دي چې موږ دلته کې د یو جیز مطالبه د پاره تقریبا 3 مخته جاری چې موږ راغون شوي او تر اوسه پورې چې کوم دې موږ ته هیڅ قسمه ریسپانس نه دی ملو شوی نو موږ بار انتظامیه د درخواست کوو چې مهرباني وکړي چې زموږ د کوم د جیز مطالبات دي دا د چې کوم مخکې اعلان مشران دي هغې ته ورسوي او زموږ د مشکلات یې حل کړي زموږ د ملازمین چې کوم دي دا ډېر دردلي ملازمین دي د دې د برکته او د دې د وجې چې کوم دي الحمدلله حیات تباه شو ریګي ماډل ټاون شو داسې ورسره چې مخکې لا شرنګ روډ شو پوره ډسټرکټ پېښور الحمدلله خیر خوبصورته دی ښایسته دی مزېدار دی او د دې نه باوجود هم چې کوم دی زموږ د غریب ملازمین ته حق نه میلاویږي اخر موږ چېرته لاړ شو موږ دا انصاف دپاره چا دروازې وډزو دلته کې زموږ چې کوم د بلدیات منسټر هغه هم چې کوم دی داسې خاص دلچسپي پکې نه ساتي تیمور جګړه صاحب چې کوم دی هغه پکې هم داسې خاص دلچسپي نه ساتي څنګه چې زموږ مشران وي چې په دې پیکیج سره الله شته چې زموږ په ډپارټمنټ هیڅ قسم نقصان نه رسي نو هغه موږ ته دا پیکیج ولې نه راکړي داسې ډېر خلک کاشف خان موږ وکړه چې زموږ د PDA نه د پلاټ په ذریعه د پلاټ دپاره د پیکیج دپاره مړه لاړه پېښ هیڅ یو نه بل داسې خلک موږ چې دې نه ریټایر شو او ځان سره چې کوم دی باقي د هغه د PDA قرضدار لاړه ځان سره روپۍ قدرې یو نه زه دا وایم چې کله زموږ د ملازمین ریټایر کېږي او دې د دې زینت وخت په 2 لاس زی نو دې په د بچو د پاره سکی هدا دې بچو بیا ټاکه نه کوي د دې بچي په بغل نه جوړيږي نو کم از کم دې د پیکیج مونږ ته ریلیز کی او مونږ ته ورکی نو کم از کم چې دې مطلب ریټایر کېږي نو بچو د فیوچر د پاره خو بس نه سو کی دغه د بچو فیوچر به دغه شي روشن شي نو مونږ تاسو په ذریعہ باندې د خپل وزیر اعلی صاحب ته درخواست کوم چې د مهرباني وکړي په دې غریبو خلکو باندې رحم وکړي د الله خاطر وکړي د دې د پیکیج جایز پیکیج دی دا د پوری طور سره ریلیز شي او کم از کم د خلکو د تکلیف دي ختم کړي